وراتلو خپل درس موږ ویل تیمس خپله رنګو ته موږ ویل کېږي تر هغه ساعته کار نه کوي تر څو چې موږ دې ته یو رنګ نه ورکړي یو خام رنګ ورکړي بیا تاسو کولی شئ تمزونه ور واړئ دا د دې د خوا څخه جوړ شوي تیمزونه دي تاسو کولی شئ ځینې تیمزونه دي چې یوازې رنګ اړئ ځینې خط هم واړئ مثلا مین ایونټ طور ته ګورئ ټولو مکمل سټایل یې ور واړئ بولډ ایټالیک یې کوي در سره نو ته کولی شئ چې هر ډیزاین ستا خوښ ته کولی شئ هغه ډیزاین پر اپلای کړې او دلته راځو وای ریسیټ ټو تیم فرام ټمپلیټ بیرته هغه اولني حالت ته واړو مثلا ما نرم داسې ډیزاین ورکړي دا مې نس خوښ ته هغه اولني حالت یې واړو پر ده باندې کلیک وکړه هغه اولنی حالت چې تا سره کوم ډیزاین کړ دی هغه رقم ته درته اړي او براوز پر تیم ځینې وخت تیمزونه په سیډیانو کې خرڅېږي مثلا رنګارنګ ډیزاینونه شته اصلا دغه د تیمز موضوع د پاور پوینټ پروګرام ده زه یې پلاماز در وښیم پاور دا اصلا په پاور پوینټ پروګرام کې دا موضوع شته ځینې وخت نه که تاسو لیدلي دا ښایسته ښایسته بیکګراونډونه چې یې ورکړي د خلکو هغه په دغه تیمزو کې دلته دا شته ډیزاین ټیپ ګوره اصلا دا د دې موضوع دلته یې بیا ډیزاین هم موږ ټاکلی سو دا تیمزونه اوس نو که چیرې ګوره دا براوز دلته هم شته اوس که تا په سی ډي کې تیمزونه رانیولي په سی ډي یا په فلش کې د یو چا څخه اخیستی که غواړې چې هغه څخه دننه انتخاب کړې براوز پر تیم باندې کلیک وکړه هغه چې په هر ځای کې ورته انتخاب یې که اوکې که عین هغه رنګ به ورکړې موږ تر اوسه په کمپیوټر کې نشته راسره سیو کرنټ تیمز که غواړم چې دغه اوسنی تیمز چې دغه تیمز چې دا رنګ ما ورکړی دی دا زه ثبت کړم راسره پر ده باندې کلیک وکړه وایي چیرې ثبت کړم زه ورته په ډیسټاپ یې ثبت کړه عین لکه موږ چې فایل ثبتوي دا رقم یې ثبتو په هر نامه چې ثبتوي اوکې که اوس راسه په ډیسټاپ وګوره هغه د تیمز 1 په نامه سره به یو فایل تا ته ثبت خو دا چې ته راخلاصې دا په پاور پوینټ کې راخلاصېږي دا خو ما درته ویل اصلي د پاور پوینټ پروګرام موضوع ده اصلا د پاور پوینټ دی او مثلا اوس غواړم دا رنګ ورکړي زه ورته همدا مې نه دی خوښ زه ما تیم ثبت کړی دی هغه رنګ پر اپلای کړه براوز پر تیمز ته راسه وایي چیرې پروت دی زه ورته هم په ډیسټاپ پروت دی هغه تیمز به ورته انتخاب کړه د تیمز 1 په نوم ووه دا دی پر د ګوره دا د پاور پوینټ پروګرام شکل هم دی اوکې که هغه تیمز بیرته پر اپلای سو او دا د دې د خوا څخه جوړ شوي تیمزونه چې ته کولی شې چې یو تیمز پر اپلای کړې فونټ کې هم تغیر راولي په سټایل کې هم تغیر راوړل کېږي او دلته کولی شې رسیټ ټو ډیفالټ سټایل سیټ بیرته هغه اولني حالت ته واړو چې دا رنګ دې پر اپلای کړو ته دا مې نه دی پکار اولني حالت ته واړو پر ده کلیک وکړه هغه اولني شکل ته اړي او دلته راځو وایي سیو از نیو سټایل دا د نیو سټایل په شکل راته ثبت کړئ لکه هلته فونټ کلر دی موږ کولی شو رنګونه ور واړو دا داسې شی نشته پکښې کې دا ساده ساده شیان دي او دلته کولی شئ په فونټ کې تغیر راولي دا دې د خوا څخه جوړ شوي د فونټ ګوره اریل فونټ ته یې واړو کاربل ته یې واړو کنډرا ته یې واړو دا د دې د خوا څخه جوړ شوي فونټونه چې عین لکه موږ ته چې په هوم ګروپ په فونټ ګروپ کې اړوله دلته هم کولی شئ چې واړوئ دا د پاراګراف سپیسنګ دی دا مو هم ویلي که څه باید د پاراګراف تر منځ فاصله لږ شي ډېره شي ویلي مو ده دغه افیکټ دی دا کولی شئ دا خط تیز و خام کړي دا پر دې باندې کار نه درته کوي دا مثلا ته یو شکل راخلاص کړه دا یو شیپ راخلاص کړه او دې ته نو کلر ورته انتخاب کړه دا شاوخوا باډر یې فقط دی مازې درته تیز و خام کوي درته ونیسې څه دي نو کومه چې دا دې ته وایي تا ویکټور چې ولې ورکړي دا نښې دي څه دي دا دې د رنګو نښې دي چې دا ورکړي دي څه دي دا د دې د ډیزاین سټایل دی چې د هغه رقم سټایل دی ورکړی دی ته کولی شې چې دا فوري سټایل پر اپلای کړې ګرانینګ پر اپلای کړه ګلو ایجکټ پر اپلای کړې سموکي افیس ادپته یعنې دا دې نومانو کړي چې دا ګلاسي سټایل پر اپلای کړې ایکسټریم ریفلیکشن چې انعکاس ولري یعنې دا د دې جوړ شوي سټایلونه چې تاسو کولی شئ چې پر اپلای کړئ راخلاصېږي ما دې وایي که زه دغه درس خلاص کړم او دلته موږ چې لرو سیټ از ډیفالټ دلته چې یو سیټینګ ورته وټاکئ نو غواړي چې دا د ډیفالټ په شکل یې همیشه چې زه سټایل کوم دا رقم سټایل دی دا کوم زده کوم نه ځکه دا ډېر ساده و راځو اصلي موضوع زموږ ده موږ پیج بیکګراونډ لرو که غواړم چې دې ته واټر مارک ورکړم واټر خپله اوبو ته ویل کېږي او مارک نشته ویل کېږي د واټر مارک خپله په امریکا کې د یو ځای نوم هم دی که غواړم چې دې ته واټر مارک ورکړم مثلا په ځینو ډېرو څپو کې که تاسې لیدلي دا رقم یو عنوان دا خط لري دا رقم په د مابین ډېر خام وي ځینې وخت مثلا په شهادتنامو کې ګوري شاته یې لوګو راوستلي پکښې کې یا مثلا ځینې عکسونه یې شاته عکس وي ډېر خام وي هغه ټول د دغه واټر مارک په واسطه راوستل کېږي نو دغه د واټر مارک جوړ شوي ډیزاینونه دي ته کولی شې استفاده ځینې وکړې دا دې درته جوړ کړي دي زه ورته هم ځای په خپله خوښه جوړ دلته مور
watermark from office.com کله چې د انټرنیټ سره وصل یې که غواړې د انټرنیټ څخه یې راواخلې کسټم واټرمارک یا زه یې په خپله خوښه جوړوم نو پر ده باندې کلیک وکړه کسټم واټرمارک کې موږ یو پکچر راوستلی سو یو ټیکس راوستلی سو یعنې یا به خط راولو یا به عکس راولو عکس لپاره هم موږ جلا دغه لرو ټیک مارک لرو او د ټیکس لپاره هم جلا لرو اوس سوال دا پیدا کېږي په ټیکس کې موږ یوازې په انګلیسي خط لیکلی سو که په نور ژبو هم دلته لیکلی سو نور ژبه هم لیکلی سو ما ستاسو په خبرو اخته کړه زه یو څه وخت ونیوئ چې مالته سخته سي نه واټر مارک هیڅ واټر مارک مور کو اپلای کدی به هیڅ واټر مارک نه لري ونی واټر مارک نشته ضرورت هم پکچر واټر مارک یعنی په واټر مارک کې عکس راوله سلیکټ د پکچر عکس انتخاب کړه ټرای اگین د انټرنیټ څخه راواخله ورک افلاین یا افلاین کار ته وکړه ما سره په کمپیوټر کې موجود دي ا کمپیوټر کې په هر ځای کې ستا سره عکس یې هغه ورته انتخاب مثلا زه هم دغه عکس راته راوله اپلای اوکې که هغه عکس یې وینې درته راوستی ډېر خام یې درته راوستی وینې تاسې شرطنامې وګورئ ټوله دا رقم د پوهنې د وزارت هره صفحه ته راخلاصوئ دغه رقم عکس به ورسره راغلی زه ورته هم یا دغه عکس چیش که راته واش اوټ تیز یې که راته اپلای که د عکس به درته تیز خو هېڅ کله یې دونه مه تیزوئ سامان ځکه چې خط نه معلومېږي واش اوټ ټیک مارک ووایي چې دا عکس خام درته راسي او دا هم دغه عکس نوم دی چې دغه یې نوم دی کولی شئ چې دلته سکیل هم وټاکئ سکیل د یو عکس وضعوالي ته ویل کېږي ورته دا مثلا 150% راته وښیه یعنې مطلب یې د اندازې څخه دی زه ورته هم دا ډېر غټ سو دا 100% راته وښیه 50% راته وښیه ورته باندې کلیک وکړه 50% خو همیشه چې دا ټاکئ او ټویې ټاکئ ځکه چې خپله عمومي اندازه درته ټاکئ زه ورته هم یا ټیکس راته راوله خط راته راوله عکس نه غواړم نو دلته راسه وایي لنګویج په کومه ژبه چې خط لیکې دلته به ژبه انتخاب کړې که چې پښتو انتخاب کړه پښتو ته وړي که چې انګلیسي انتخاب کړه په انګلیسي لیکل کېږي زه ورته هم په پښتو یې راته ولیکه دلته راسه خپل خط به ورته ولیکې چې درته راولم مثلا زه ورته وایم چې ته ماته کندهار پوهنتون او دلته موږ فونټونه لرو سیدي چې سره کوم فونټ درته وټاکم که څه پیدا چې موږ تاسو په هوم ټیب کې ولیوه چې د فونټو مختلف ډیزاینونو ته کولی شئ چې دلته فونټونه ورته وټاکئ چې دا رقم دا خو نو ټوله د انګلیش فونټونه چې تاسو به پښتو فونټونه هم ستا په کښې کې پیدا به کې دا دي پښتو فونټونه تېر شول بیا تاسو پسې وګرځئ سیدي دا ابدالي و دا دی ګلفارم و دا ټول دا د غوټۍ فونټ ورته اوکې دی وایي سایز اندازه دې څونه سیدي دا خط یې باید څونه اټو انتخاب کړه پله دا به وروسته وټاکو اوکې که ګوره دلته هغه سټایل چې موږ ورته ټاکل دي هغه کندهار پوهنتون د هرې صفحې سره ولیکل سو کندهار پوهنتون اوس که ته نوې صفحه راخلاص کړې نوې صفحه کې به هم کندهار پوهنتون لیکل شوي که سل صفحې راخلاص کړې په ټول کې کندهار پوهنتون لیکل کېږي او بیا راځو کسټم واټرمارک ته زه ورته هم یا دغه رنګ چې تا اوس خړ ورکړ دي دا زرغون راته واړو اپلای کړه رنګ یې زرغون سو او دلته کولی شو سایز یې وټاکو عین لکه دلته چې موږ سکیل ټاکئ دلته د اندازه ټاکلی شو مثلا دا 50% راته 50 پوینټ دی دا خط زه ورته هم دا نوي راته راوله نوي درته راوستل سو نو همیشه اټو انتخابوئ ځکه چې هغه عمومي اندازه دی خپل ورکوي او دلته موږ څه لرو ډیګونل لرو ډیګونل خپله مایل ته ویل کېږي لکه د رسۍ تناو چې داسې په مایل لیکل سوي یعنې داسې مایل چې لیکل سوي دی مایل درته راوستل دي که جیټویل چې یا هوریزنټل یې راته راوله هوریزنټل یعنې افقې راته راوله چې مستقیم چې دا خط یې اوکې که مستقیم هېڅ کله دا رقم نه راځي دا صحیح دی همیشه چې تاسو که اکثر کتابونه ګورئ ټول عمر دا رقم لیکل سوی و یا مایل مایل دغه ته مایل ویل کېږي او که غواړم چې دغه عین لکه موږ دلته چې واش اوټ زنجیز کړي دا کس به تیز کړي که غواړم چې دا خط یې تیز دا ټیک مارک زنجیز ته که اپلای کړه دا خط به درته تیز خو دا همیشه موږ ورکوو چې دا تیز او دلته موږ په دې ځای کې بل چې لرو ریموو واټرمارک غواړم چې دا واټرمارک د منځه یوسم پر ده باندې کلیک وکړه د منځه یې درته وړي واټرمارک واټرمارک ستا ورکړی هغه د منځه یوسه دی د منځه درته وړي او که غواړم چې سیف سلیکشن ټو واټرمارک ګیلري دغه په دغه ګیلري کې راته ثبت کړه اوس ګورې دلته خو موږ ته یوازې لیکلي دي چې کاپي ډونټ کاپي اداشن مه کوه
زه ورته همدغه راته ثبت کړه، دا کندهار دلته راته ثبت کړه، په دې ځای کې جي راته ټول عمر دپاره جي چې پر ده باندې کلیک وکړه. دا خبرې قصص باید موږ وکړه چې په کومه کیټګوري کې باید راسي، څه شي په یاد مو دي چې په دې ځای کې مو ویلي وو په هوم ټیب کې. زه ورته همدا د واټر مارک په ګیلري کې راته راول، نوم جې کندهار یې اوکې کړه. اوس کله چې ته واټر مارک ورکوې ضرورت نشته چې ورته ویل کړې په دا ځای کې وګوره دلته ستا واټر مارک درته پروت دی، دا د کندهار واټر مارک څه هغه پر اپلای کړه، بس هغه واټر مارک په اتومات ډول درته راځي. دا دی تا د هغه څه مایل انتخاب مستقیم دې انتخاب کړی، مستقیم درته راغلی. که چیرې دا مایل لیکل سوی مایل یې ورته انتخاب کړې، د هغه رقم مایل یې درته راولي. یعنې دا خو زموږ دا رقم لیکل دي، تاسو ورته ګورې دا خو موږ هورزنټل لیکلی دی نو خو دا هم هورزنټل راځي. که چیرې تا داسې عمود لیکلی بیا عمود درته راځي، که افقي لیکلی افقي درته راځي، که جمایل لیکلی مایل درته راځي. او پیج کلر که غواړم چې سپورت رنګ ورکړم دلته کولی شي سپورت رنګ ورکړي. دا هغه مالي سمالېږي مثلا ځینې وخت که ته سرټیفکیټونه ولیکئ خام رنګونه لري، تاسو کولی شئ داسې نه وي تاسو په دفتر کار کوئ تک سور رنګ مو ورکړي، د پرنټر رنګ په یوه ورځ کار کوي، نو دلته کولی شئ چې یو خام رنګ هم ورکړي. زه ورته وایم نو واټر مارک نو کلر مې ورکړو، مور کلر نو رنګونه پر اپلای کړه. ته کولی شئ داسې رنګ چې هلته وجود ونه لري دلته یې ورته یو ځای کړې ورته داسې رنګ پر اپلای کړه، هغه رقم رنګ درته راوړي. او دا رنګ مې ورته نه دی په کار، نو پر فیل افیکټس باندې کلیک وکړه، دلته جوړ شوي رنګونه نو وان کلر یو رنګ راته راوله. څنګه رنګ راولې اوکې که داسې رنګ درته راځي. زه ورته میا ټو کلر دوه رنګه راوله، دلته کولی شئ ته مثلا دا رنګونه یعنې دغه دوه رنګونه سره یو ځای کړه راته راوله. دلته درته وایي دغه ډیزاین یې ورټیکل راولم، دیګونل اپ یې راولم، مایل دا دې جوړ شوي ډیزاین تشریح ضرورت نه رسېدي، تاسې ماز در سره وګورئ د کارنرو څخه درته راولم. زه ورته میا پرم سنټر راته راوله اوکې که هغه ډیزاین سره راځي خو استعمال دا شان نه لري ما درته ویل. او دلته کولی شئ ټیکسچر دا کاشغر ډیزاین پکښې راولئ، مثلا ته داسې ډیزاین پکښې راوله، هغه رقم ډیزاین درته راوله. مثلا ادر ټیکسچر که ستا سره نور در سره یا د انټرنیټ څخه راخلي که مثلا تا سره په سی ډي کې جرای نیولي په بازار کې ستا سره در سره هغه ځای ورته انتخاب کړه چې پر ځای کې پروت یې راخلاصه کړه. مثلا زه ورته همدغه راته راوله اوکې که هغه ډیزاین به درته راسي. دا چې څو واره تکرار اوسل دي دا په دې خاطر تکرار اوسل دي چې دا کس کوچنی دی، که غټ وای دا بیا څو واره دا رقم نه درته راوستی. مثلا ځینې وخت ته دا سوال راځي مثلا یوه واټر مارک ورکوی په واټر مارک کې م عکس راته راوله او چې راته راوله بل هم خط راته راوله. واټر مارک به دغه عکس چې راولې ته به د پکچر د لارې دلته ورته راولې، واټر مارک به د جې د لارې ټکس ورته لیکې تاسو کولی شئ تاسو. او بیا کولی شئ پکچر د فرش ډیزاینونه راولئ پکچر او عکس ورته انتخاب کړئ، عکس چې پر ځای کې پروت یا هغه ورته راخلاص کړه. زه ورته هم هېڅ رنګ شی مې نه دي په کار. او دلته پیج بارډر لرو، پیج بارډر سفید دغه څلور طرف بارډر ته ویل کېږي لکه تاسو چې په خونه کې دا دغه زړولې وه پر دې دلته کولی شئ چې دې ته هم یو بارډر ورکړئ. پر پیج بارډر باندې کلیک وکړه، دلته وایي نن بارډر مو ورکړو، باکس د باکس په شکل بارډر وکړه، کلیک ورکړه دا بارډر یې د باکس په شکل یې شاوخوا څلور طرف خود چاپېږي ورسره. او زه ورته یا شډو دا کوچنۍ سایه هم ولري اوکې که دلته کوچنۍ سایه لري دا چې اندازه یې موږ ورغټه کړو بیا دا ښه راته معلومېږي دا څنګه سایه لري. پر پیج بارډر باندې کلیک وکړه، 3D سټایل ورکړه، دا شډو دا شان دي. دلته کولی شئ چې سټایل انتخاب کړئ، دا سټایل یې په دې شکل راته راوړو. اوس ګورئ شډو دا د معلومېږي، که زه د باکس په شکل کړم بیا شډو نه معلومېږي اوکې که اوس تاسې ګورئ شډو نشته، که غواړم چې دا شډو ورسره ولري پر شډو باندې کلیک وکړه، دلته به شډو ورسره ولري. او دلته کولی شئ 3D سټایل پر اپلای کړئ، کولی شئ چې رنګ یې ورته وټاکئ چې مثلا رنګ یې زرغون رنګ ورکړه، اندازه یې باید دونه غټه شي اوکې که هغه سټایل ورته راځي. بیا پر پیج بارډر باندې کلیک وکړه، آرټ هنر ته ویل کېږي، دلته جوړ شوي ډیزاینونه ستا تاسې کولی شئ پر اپلای کړئ، ښه خوندور شیان ستا تاسې پر اپلای کړئ. مثلا داسې نه وي تاسې موضوع ولیکلي بیا هم دلته حیوانان سره راوستلي. مثلا دا رقم سنګین ډیزاینونه هم ستا پکښې که چا رقم ډیزاین ستاسو خوښ هغه پر اپلای کړئ. مثلا ته زه دا ډیزاین پر اپلای کوم، ورته دغه رنګ یې ورواړو اتوماتیک خپل پخوانی رنګ ورکړه، سایز ورته دا ډېر غټ دی ورته دا 15 کرته اوکې که عین هغه رقم سټایل یې پر اپلای کړئ. بیا پر پیج بارډر باندې کلیک وکړه، دلته اوس یو سوال خیر دا به پلا وروسته وایي، دلته وایي اپلای ټو دا پر څه درته اپلای کړم هول ډاکومنټ پر ټول ډاکومنټ یې خلاص کړه، هر څومره چې پیج زه راخلاصوم ټوله چې سره کم بارډر ولري دغه رقم بارډر وي. اوس که ته مثلا 50 صفحې نور راخلاصه کړې ګوره ټوله دغه رقم بارډر لري
بارډر د ټول د یو شی دی. زه ورته وایم یا دا بارډر دا رقم مو ورکړو پیج بارډر اپشن پر ده باندې کلیک وکړه دس سیکشن یوازې دغه سیکشن ته ورکړه. دا سیکشن چې شته یاره پلان ورته څه راتلی ما درته ویل د انشاءالله الرحمن سبا د خیر سره وایي دا د سبا ورته رارسېږي سیکشن ته سیکشن چې شته مثلا زه ما دلته د سیکشن نوی کوم سیکشن راته شروع کړه د نوي صفحې څخه راته شروع نیکسټ سیکشن مثلا په دې سیکشن کې ولاړم زه ورته وایم دا یوازې دغه صفحې ته ورکړه نور سپوت یې مور کو د ډیزاین نو دې سیکشن باندې کلیک وکړئ یوازې دغه سیکشن ته ورکړئ دا سیکشن ته ورکول شوی د دې سیکشن څخه ته اوس کولی شئ چې دا بل خراب کړې دا به ته ځین چې خرابی اوس دلته به نو بارډر انتخابی یوازې به دغه اولې صفحې ته ورکول شي یعنې دا سیکشن که دا سیکشن 20 صفحې 20 صفحو ته به ورکړئ که 10 صفحې 10 صفحې ته ورکړئ سیکشن دلته وایي په سیکشن اوس سر مه خلاصوئ او دې سیکشن فرست پیج اونلی یوازې اولې صفحې ته ورکړه نور ته یې مه ورکړو یعنې د سیکشن که 50 صفحې په دا 50 صفحو کې هم اولې صفحې ته ورکړه نور ته یې مه ورکړو او دې سیکشن آل اکسپټ فرست پیج ټول ته یې ورکړو خو بغیر د اولې صفحې څخه اولې صفحې ته یې مه ورکړو نور ټول ته یې ورکړه اول صفحې ته یې نه یې ورکړي نور به یې ټولو صفحو ته ورکړي که یوه صفحه یې که 100 صفحې ټولو ته یې ورکړي او دلته موږ اپشن لرو د اپشن څه کار ته کوي مثلا ځینې وخت که ته سپام پر کړی دا سیکشن مثلا ته راسې دا اندازه مې انتخاب کړی دا په پیج لیاوټ ټیپ کې سبا د خیر سره وایي دا مرجین یې ما دونه کوچنی کړي او زه رالم دې ته یې بارډر ورکړي دا دې ستا خوښ دی انسانان وکې ما سره انسانان ورکړل اوس ګورئ دا زموږ خط یې ډېر راته خراب کړ دي زموږ خط نیمه ورک دی دلته تاسې ونیسئ ګورئ دلته خط نه معلومېږي نو د دې دپاره موږ بیا دا مرجین ورته ټاکو چې دا مرجین راته پراخ کړئ یا راته وس کړو په ډېر مشکل کې دا تاسو ورسره مخامخ کېدئ نو پر ده باندې کلیک وکړئ دلته کولی شئ د ټاپ اندازه یې ورته وټاکئ دا به ټول 0 0 ته واړوئ که ته هر څومره اضافه کړي دا منه چې خط غونده لږ درته ځای وي نو دا چې 0 ته واړوو دلته کولی 0 ورته ولیکئ دلته کولی شئ چې دغه انکریز کړئ او دلته کولی شئ دا ډیکریز کړئ زه ورته همداسې 0 کرته 0 اوکې اوکې کرته غونه د لیډ بیا هم پر پیج بارډر باندې کلیک وکړئ دا بارډر که څه سپی دی موږ ته د صفحې بارډر ویلی وو نو چې ټیکسټ هم بارډر کړو یا د پاراګراف دپاره په یاد مو دی ټیبل کې چې مو یو سټایل ورکړه دا عین ټول هغه رقم دی بارډر یې سره کم ورکړم شډو ورکړم که نه کمر دا شیډینګ دی هغه رنګ ورکړم که نه کمر مثلا زه سره کم رنګ ورسره ورکړم زه ورته هم شاته دغه رقم رنګ ورکړه او دغه سوایل خامې که راته دلته کولی شئ د خوا څخه جوړ شوي رنګونه دي اتوماتیک رنګ هم ورته ټاکل شي ورته دا رقم رنګ ورکړه اوکې که عین هغه رقم رنګ به ولري او دا هم هغه بارډر دی بارډر یوازې ګوري پاراګراف ته یې بارډر ورکوي صفحې ته یې نه دی ورکړی دا و چې زموږ ته درس نور ختم شو یعنې ډیزاین ټیپ ختم شو سبا خیر سره موږ ته پیج لیاوټ ټیپ شروع کوو